سلام او درناوی تاسو د سولې پروګرام ګوري او په داسې حال کې ګوري چې جګړې په هیواد کې پراختیا موندلې ده. زه زمرګلی عباسین یم. د دوحې مذاکرات ځینې کسان وایي نور له منځه تللي دي او هغه څه چې اوس لیدل کېږي یوازې یو نمایشي بڼه لري چې دواړه لوري طالبان او د افغانستان اسلامي جمهوریت یې له دې امله نه خوشې کوي چې وایي په ډیپلوماټیک لحاظ به پړه وبلل شي. په همدغسې یو وضعیت کې په داسې حال کې چې د دواړو لورو هم د طالبانو د سیاسي دفتر هلته شتون لري، هم یې استازي، هم د افغانستان د اسلامي جمهوریت استازي هلته وخت ناوخته سفرونه کوي. همدا اوس یې هم کابو لس کسیزه پلاوی په دوحه کې دی او دا دی کابو یولس میاشتې کېږي چې د دې پلاو اوس تګ راتګ کېږي، خو د کړنلارې او اصولو پر سر له توافق هاخوا کله چې دواړو لورو څلېرویشت جمع اته ویشت موارد د اجنډاوو یا د بحث وړ مواردو په توګه مشخص کړل، بیا نو له دې وروسته بمباس شروع شو. بمباس کابو شپږو میاشتو ته نږدې کېدونکی دی او په اجنډاو باندې هیڅ خبرې نه دي شوي، سربیره پر دې چې دواړو لورو لکه هغه ډول چې د سولې پروګرام کې آریانا نیوز کې په ټوله کې موږ ورسره تماسونه درلودل، مرکې مو درلودې، هغه ویل ژر به پیل شي او توقعات ډېر لوړ و، خو هیڅ ونه شول تر اوسه پورې او دا بمباس لا هم حاکم دی. په همدغسې یو حالت کې اوس رپورټ ورکول کېږي چې قطر، ملګري ملتونه او دغه راز امریکا متحده ایالات او ځینې ملګري لکه ناروې او جرمني لا هم په دې هڅه کې دي چې د یو منځګړي په واردولو سره د سولې د مذاکراتو د بین الافغاني اړخ رامنځته شوی بمباس مات کړي. په دې هکله رپورټ تاسو وګورئ، بیرته راګرځو. ډېره موده وشوه چې د دوحې مذاکرات له بندون سره مخ شوي دي، که څه هم د افغان حکومت د مرکچي پلاوي غړي له طالبانو سره د سولې د مذاکراتو او د سولې د اجنډا د شریکولو خبره کوي. خود مرکچي پلاوي یو غړی وایي چې څلور ورځې وروسته به یو منځګړی د حکومت او طالبانو ترمنځ مخامخ خبرې پیل کړي او د دوی بهیر د ګړندیتوب په موخه به خبرې وکړي، چې د ملګرو ملتونو او د قطر هېواد د منځګړیتوب یادونه شوې ده. نشستای گروه تماس دو تیم مذاکره کننده در دوحه ادامه داره، همچنان نشستای داخلی آیت ما همه روزه صورت میگیره. به همدې حال کې د طالبانو د مرکچي پلاوي یو غړی سهیل شاهین بی بی سی ته وایي چې دا ډله نه غواړي چې کابل له پوځي لارې ونیسي، خو که بهرانیان د دوحې تړون په پام کې ونه نیسي او په افغانستان کې پاتې شي، په هغه صورت کې به خپل تصمیم ونیسي. که چیرې د هغوی پوځیان د دوحې تړون خلاف په افغانستان کې پاتې شي، په هغه صورت کې به زموږ مشران په دې اړوند خپل تصمیم ونیسي. که څه هم یو شمېر شنونکي د دوحې په بې پایلې خبرو نیوکې کوي، خو وایي چې یوازینی حل لاره دا ده چې په دوحه کې یو منځګړی ګډون وکړي. بهتر است یک گروه میانجی به وجود بیایه، بی‌طرف، هم با جانب دولت و هیئت مذاکره کننده از اینا گپ بزنن، هم با جانب طالبان و هیئت مذاکره کننده طالبان. لباگرام پوزی هده ده امریکایی زوکونو پا و تو سرزن پده باور دی چه طالبان ده سلی پا خبر رو باور نلری او اسم حال با جگر لبل هر وقت زخزیعت کری. اگر آتش بس کرده به روز آتش بس مردم کشتن، اگر گفتن ما کاش خشونت ها میکنه افزایش خشونت ها کرده، گفتن ما مذاکره میکنیم شو او نعیم سخنگوی زنا یک چیز دیگه گفتم. افغان حکومت په ځلونو ویلي چې طالبان د سیاسي مشارکت لپاره په مذاکره باور نه لري او له پوځي لارې هم د طالبانو قدرت ترلاسه کول ناشونی کار بولي. درې ښاغلي میلمانه راسره دا شیبه پر لیکه دي. د باور خوځښت رئیس نجیب الله آزاد، لیکوال او سیاسي تحلیلګر فضل الرحمن اوریا او تر څنګ یې د ولسمشر پخوانی سلاحکار محمد نادر محسنی، درې واړو ته ډېر ښه راغلاست وایم، منندوی یم چې زموږ بلنه منلې ده. آقای محسنی، چه فکر میکنین که میانجی واقعا به صحنه مذاکرات میان افغانها وارد خواهد شد و تا چه حد دی مورد توقعات شخص شما هست و ارزیابی تان که این میانجی میتونه واقعا کمک بکنه به خاطر آغاز معنادار و جدی مذاکرات میان افغان ها؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت شما مهمانان ارجمند و بینندگان عزتمند آریانا نیوز، من فکر میکنم که میانجی در مذاکرات صلح، مخصوصا در مسئله بغرنج و پیچیده مثل افغانستان که تقریبا 40 سال یا حداقل در 20 سال پسین
مستقیما درگیر هست با یک گروه مشخص که اونا هم حضورش و مبارزاتش جنبه های مختلف بین المللی داره و در اینجا کشورهای مختلفی ره. اما قسم که شما در گذشته دیدید طالبا روابط مختلف را در منطقه ایجاد کرده، لذا یک مسئله کاملا پیچیده هست. از این لحاظ برای پیشبرد مذاکرات که حدود 6 ماه هست متوقف شده، به نظر ما حضور میانجی های بی‌طرف مخصوصا ملل متحد در چنین شرایطی و در چنین اوضاعی ضروری پنداشته میشه، و اگر میانجی پایش به میان نیاید، من فکر میکنم که با توجه به و فضایی که فعلا در افغانستان پیش آمده و هر دو طرف هم جانب دولت و هم گروه طالبان با تمام توان به میدان جنگ آمده و کوشش داره که هر کدام وزن خود در میدان جنگ اثبات برسانه، در این صورت این گره کور باز نخواهد شد. و خوب است که کشورهایی که علاقمند هست بحران افغانستان مخصوصا ملل متحد زودتر حل شود و درست. آقای محسنی، فکر میکنین که طرحی که چند قبل از طرف دولت قطر با جانبین، یعنی تیمهای مذاکراتی جمهوریت و امارات تسلیم داده شده بود، فکر میکنین روی آن توافق صورت گرفته؟ و اینکه حالا گزارش های را به دست میاریم که گویا 4 روز بعد قرار است مذاکرات میان افغان ها با شمولیت میانجی آغاز شود، فکر میکنین نتیجه همون تلاش هایی که قطر آغاز کرده بود خواهد بود؟ به هر حال تلاش های قطر من که حیث کشور که میزبان مذاکرات صلح هست روی طرفین منازعه مؤثر هست و ضرور هست که هر دو طرف با داشتن دیدگاه های متفاوتی که هست توسط میانجی هایی که دلسوزانه به مردم افغانستان کمک میکنه باز هم به میدان یا به میز مذاکره برگردن. من فکر میکنم که شاید نتیجه همین تلاش ها بوده باشه که حالا زمینه آمدن میانجی برای یعنی یک نیازی جدی میدونین در نهایت، گرچه اطلاعات زیاد بله. ندارین که کی میانجی خواهد بود، ولی میانجی را حتمی میدونین و یک نیاز. بله بله، اگر بدون میانجی امکانش بود در این 6 ماه مذاکرات صلح متوقف نمیماند و ما در یک پروسه صلح افغانستان در یک سردرگمی کامل نمیدیدیم. سپاسگزار آقای محسنی با ما باشید. این که یک نیاز جدی است و این میانجی کی خواهد بود خیلی هم جزئیات وضاحت داده نشده. اوریا صاحب، تاسو سره به واوروچه ستاسو خپل معلومات او ارزونه په دې برخه کې چې د منځګړی څوک دی، دا منځګړی به څومره مرستندوی واقعي شي، هغه ډول چې محسنی صاحب هم اشاره درلوده، یو جدي اړتیا وه همدغه منځګړی نه و، ځکه خو د افغانانو ترمنځ مذاکرات له بنبست سره مخامخ وي، ستونزې یو بل سره به ډېر مخامخ کیدای نه شو، یو دریم چینل ته اړتیا وه. په دې هکله ستاسو نظر. نړۍ مننه عباسي صاحب، تاسو ته او د تاسو درنو میلمنو، درنو اورېدونکو او لیدونکو ته د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم. زه فکر کوم تر اوسه پورې دواړو خواوو دا هوکړه کړې ده چې دوی به نیغ په نیغه خبرې کوي او په مابین کې به یې منځګړی نه وي. دا پریکړه دې لپاره شوې وه او اوریا صاحب سره مو اړیکه دا شیبه فریز او منجمد حالت کې ده، تر هغه وخته پورې چې بیرته راګرځو اوریا صاحب ستونزه حل کیږي. وربشو آزاد صاحب ته، آزاد صاحب تاسو نظر غواړو په عین مسله هغه پوښتنه چې مطرح شوه، منځګړی څومره اړین دی؟ واقعا د قطر د هغې طرحې له مخې دواړو لورو دا منلې ده چې قطر او ملګري ملتونه به په دوهګوني او مخلوط شکل د دې مذاکراتو منځګړیتوب کوي. په ټوله کې ستاسو معلومات څه دي؟ سلامونه او درنښت. بېله شکه که یوازې د افغانستان قضیه نه، که تېرو نورو نړیوالو ډېرې قضیو ته راسو، تاریخ
تراسو حتی د لومړی او دویم جګړې نړیوال جګړو ته کراسونو کنوینسونونه رامنځته سول چې هغه په غربي ټولنه کې کنوینسونه د درېمګړي رول وبوي بیرته د ملګرو ملتونو تر چتر لاندې وو کله چې دوه خواوې په جګړه کې سره ښکېل وي نو دا اوله سره منطقي نه وه چې بې له دې چې درېمګړی وي نه یوازې چې هغه د داسې یو رول ولوبوي چې د دواړو دپاره یو مصلحت رامنځته کړي بلکې ځینې مواردو کې فشارونه هم کیدلی شي او ځینې مواردو کې هغه د ډیپلوماتیک اړیکو د رغونې په برخه کې خپل تاثیرات هم لرلی شي نو د لومړي سره تر کله پورې چې درېمګړی نه و بې له شکه که دا هر څومره ادامه وکړي نتیجه نه ورکوي زه په دې باور یم چې بین الافغاني مذاکراتو کې اوس هم چې درېمګړي هلته دخالت پیلوي بې له شکه چې ملګري ملتونه به وي او د قطر هیواد خو بې له شکه چې په بین الافغاني مذاکراتو کې مستقیما دخیل نه و همد دواړو لوړو سره دخیل و د افغان دولت سره یې په تېرو یوولسو میاشتو کې څو واره هم دلته په کابل کې او هم همالته د افغانستان د سفارت سره یې وخت ناوخت هره ورځ او هره اونۍ لیده کاته درلوده همدارنګه د طالبانو سره او بیا د دې قضیې مهم لوری چې متحده ایالاتونو د یوګو سره یې هم درلوده زه فکر کوم چې دغه اوسنی درېمګړي یا د درېمګړو کوم رول چې دی دا هم په بشپړه توګه د بین الافغاني مذاکراتو لپاره نه دی بلکې یو پلیټ فارم آماده کول دي یو زمینه سازي کول دي تر څو یو بله معتبره ناسته ترسره شي چې هغه کې بیا نه یوازې چې طالبان او افغانستان او یا د افغانستان دولت او درېمګړي وي همدغه درېمګړي بلکې هغه قوتونه د سیمې قوتونه چې د افغانستان په قضیه کې ډېر زیات رول لري او تر هغو پورې چې د سیمې قوتونه دخیل نشي په هیڅ عنوان که یوازې په بین الافغاني مذاکراتو کې درېمګړي رول ولوبوي هغه نتیجه ځکه نه ورکوي چې د سیمې قدرتونه د افغانستان په قضیه کې دخیل دي او دغه بله ناسته غیر د بین الافغاني مذاکراتو چې تاسو ورته اشاره کوئ استنبول ناسته او بالاخره طالبانو ونه منله ویلې چې بهرنۍ اجنډا ولري نو دا بله ناسته چې اوس جوړېږي او تاسو یې پاک لغږېږئ چې موږ یې پاک له ډېر معلومات متاسفانه نه لرو دا څه ډول ده که معلومات شریکې آزاد سي دا ممکن هم دغه د استنبول ناسته یا کومه بله ناسته وي هغه په لومړي سر کې ګورئ کله چې طالبانو په 14 اپریل همدارنګه په 26 اپریل باندې استنبول ناسته بایکاټ اعلان کړ هغلته ناسته ډېره دا فتن ډېره ناڅاپه دغه اعلان وسو هغه لابي چې اړتیا ورته له بده مرغه نه یوازې افغانان نړیوال هم په هغه وخت چې هغه رایټ وخت وي هغه سم وخت وي په هغه وخت باندې هغه کارونه ترسره کیږي هغه لابي چې نن دغه درېمګړي نوم چې ورکول سوی دی دا په دې معنا چې دلته لابي کیږي او لابي د افغان دولت او د طالبانو سره کیږي د دغسې معتبرې ناست دپاره هغه مهال هیڅ لابي ونه سوله او طالبان خو ښکاره خبره ده چې یغو هغه پرستی چې ترلاسه کړی دی هغه تړون چې د متحده ایالاتونو سره ترسره سوی دی اوس هغه په جنګ کې مې وړول خپل قوت ښیي نو هغه خو په هغه خپل موقف باندې ولاړ دي هغه لابي چې هغه وخت باید سوی وای او شروع سوه دا لابي یعنی مشخص زه هم دومره مشخص معلومات نه لرم چې کومه ناسته وي اما امکانات ډېر زیات سره تحلیل یا د محاسبې له مخې هغه اسسمنت چې ورته ویلی شو چې هغه د یوه نړیوالې ناسته که هغه بیرته د استنبول ناسته وي که هغه په برسل کې ناسته وي که هغه همدلته په قطر کې ناسته یو بل نړیوال ناسته ځکه ضرورت دی چې د افغانستان په قضیه کې د سیمې یعنی تاسو په حقیقت کې یو بل ناسته ضرورت بولی خو په دې اکلا یعنی هغه ځای پورې چې موږ څارو ټول اړخونه اکله داسې یو څه په اکله رپورټ نه دی ورکړ شوی آزاد صاحب چې تاسو هم ورته اشاره درلوده بله آزاد صاحب راګرځم سعید همدا مسله مو غوښتل پوه شو بیرته تاسو سره ګرځم اوریا صاحب راسره پر لیکه دی همکارانو نه هم هیله کومه چې زه وتوانېږم دلته تصویرونه وګورم هغه ډول چې ټول میلمانه راته ښکاره شي اوریا صاحب فکر کوئ چې واقعا بین الافغاني مذاکرات له دې امله ځنډېدلی دي چې هلته یو درېمګړی نشته که نه دا درېمګړي یوازې اعلان شوي نه و قطر که څه هم رسمي اعلام شوی منځګړی نه و خو د منځګړیتوب هڅې کولې د ملګرو ملتونو او دغه راز اروپایي اتحادیې او نورو نړیوالو بنسټونو استازي هلته وخت ناوخته ورځي دواړو لورو سره یې کتلي دي په دې تیرو تقریبا لسو او په ځانګړې توګه شاوخوا شپږو میاشتو کې آیا دا چې منځګړی نشته دا مسله پیچلې شوې که نه دواړه لوري غواړي یو زور ازمایي بالاخره په نظامي ډګر کې وکړي ستاسو نظر څه دی مننه بیا هم تاسو د تاسو درنو میلمنو او اوریدونکو ته د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم د خبرو اترو ځنډېدل لامل دا نه ده چې منځګړی نشته ده زما په آن باندې د ارګ کړنې د دې باعث ولې چې خبرې وځنډېږي او د خبرو په وړاندې خنډونه رامنځته سي او تر اوسه پورې دروازه وتړل سي رازو منځګړی ته په اوسنۍ شرایطو کې داسې یو بېطرفه هیواد پیدا کول چې هغه
د دوالو خواو د اعتماد وړ اوسیږي تر څو هغه منځګړیتوب کوي ملګری ملت ډېر ستونزمن کار ده او په څنګ دې کې دا بې طرفه به څه تعریف ولري کومې موخې به په مخ بیایي صلاحیتونه ملګری ملتونه یعنی ملګری ملتونه چې په نړیواله سطحه یې دا کارونه تیر کړي هم کړي دا چې څومره نتیجه ورکړې که نه جلا واسه زه اوس عرض کوم او په کوم میکانیزم به منځګړیتوب کوي د ملګرو ملتونو له منځګړیتوبه موږ د ژنیو له خبرو نه د مجاهدینو په وخت کې یو ترخه تجربه لرو چې هغه اووه اته کاله دا مذاکرات دوام وکوه او پس له هغې تقریبا ناکامه سوله او ملګري ملتونه یو بې طرفه سازمان نه ده هغه د سترو لوبغاړو یا د نړۍ د سترو قدرتونو د سیالۍ یو ډګر ده اما مهم دا ده چې دواړه خواوې توافق پرې باندې وکوي چې په چا باندې توافق کوي په ملل متحد یا که کوم بل چا په کوم شکل باندې منځګړیتوب کوي مستقیم که غیر مستقیم لکه ژنیو غوندې زه فکر کومه که منځګړی رامنځته سه بین الافغاني مذاکرات به ډېر اوږده سي کلونه کلونه به ونیسي نو اوس هم اوږده شوي دي وریا صاحب تنهایي به اوږده سي اوس که د کابل حکومت اراده ولري دا سبا هم مذاکرات پیلېدلی سي راځو به تاسو وایئ چې منځګړي ته تر اوسه پورې د اعتماد وړ نشته ملګري ملتونه هم یو داسې سازمان بولئ چې هغه طرف دی هغه فرمایشي دی او هغه تعریفونه چې تاسو درلودې د سیالیو ډګر په ټوله کې دا هم د منځګړي تعریف ستاسو له اړخه چې په دې هکله نور کار ته اړتیا ده تاسو وایئ چې ډېر وخت به ونیسي خو راځو دې ته چې تاسو وایئ کابل ډېر ملامت بولئ په دې کې چې ځنډ رامنځته شو زه وریا صاحب هغه څه چې حکومت ورته اشاره کوي په دې مورد کې چې دا مسله زیاتره مواردو کې په دې وروستیو میاشتو کې مطرح شوې ده مثلا وایي پنځه نیم زره بندیان مو آزاد کړه پلاوی مو مشخص کړه څو وارې ولاړ بله مسله دا ده چې د اوربان غوښتنه مو کړې د اوربان اورکام غوښتنه مو کړې طالبانو دا کار نه دی کړی برعکس بریدونه یې زیات کړي بله مسله دا ده چې دوی وایي چې په دې برخه کې موږ آماده یو چې تغییرات ومنو حمدالله محب له ادرسه ځینې رپورټونه ورکړل چې ګویا د مشارکت یادونه هم کوي ولسمشر غني مقاله کې ولیکل ټولې نړۍ ته په فورین افیرز کې چې زه آماده یمه چې واک پرېږدم ولې په دې عقله باید زما ځای ناسته چې شپږ میاشتې باید د سولې د حکومت تر نامه لاندې چارې پر مخ یوسي دا ډاډ راکړي چې دوی یو طرحه لري او افغانستان سولې ته ځي مطلب څه نور وشي د کابل له ادرسه چې هغې وخت کې طالبان وایي چې صحیح ده اوس نو کابل ستونزه نه ایجادوي هغه ډول چې تاسې هم تحلیل کوئ دا کابلو یو دوه ورځې مخکې یو مطبوعاتي کنفرانس کې وویل چې د کابل حکومت ډېر زیات طلایي چانسونه چې د هغې پر بنسټ کېدلی سوی چې په افغانستان کې جنګ ودرېږي له لاسه ورکړله مګر دا په دې معنی نه ده چې ټول فرصتونه له لاسه تللي اوس هم لږ او ډېر فرصتونه شتون لري همدغه څه ته چې تا اشاره وکړله دا ستونزه په حقیقت کې مثلا وایي چې موږ 15,000 بندیان خوشې کړله په څونه وخت کې شپږ میاشتې خوشې کړل خو دا شپږ میاشتې خو ځنډو شو دا لس یې نور هم ځنډ اوس ستونزه څه ده وریا صاحب چې تاسو وایئ چې کابل ټولې ستونزې جوړوي دا اوس مسله مشخص وایي دا اوس د مذاکراتو پر وړاندې هغه ستونزه چې ولسمشر غني په ټوله کې د افغانستان حکومت جوړوي څه ده که واضح ووایي لومړی په کابل کې یا په ار کې یو سیاسي اجماع شتون نه لري نو د طالبانو په دې مسالې څه هغوی خو وایي چې موږ مذاکراتي ټیم مخکې لرو اجنډا یې مشخص کړي دي موارد مشخص دي اته ویشت جمع څلېریشت نور نو د دې اجماع سره یې د طالبانو څه کار دی خو هغه پلاوی دی دوی وایي چې هو بالکل موږ مذاکرات هم دوی سره کوو تېر کې هم دا خبره د طالبانو د سرچینو له امله تېره ورځ دا مسله یاده شوه عباسین صاحب لطفا ما ته اجازه نه راکړه چې زه وغږېږم ته غږېږه زه په غوږ ونیسم ما چې څه ویل ومې ویل اوس ستاسو نه اورو یعنې د تا ویل د مانه ډېر سول کنه اړیو چې یوازې د بلیم گیم او د تورونو لګولو لړۍ مخه ونیسو منطق موارد روښانه کړئ جناب وریا صاحب تورونه تکمیل کړو ته بیا مخه ونیسو خیر خدای په امان دلته بیلانس نشته ده دلته هغه ژورنالیزم اصول نشته ده مهرباني وکړئ ما یو خبره ته نه پرېږدي 15 دقیقې خپله خبرې کوي دا خو درست مهرباني وکړئ وریا صاحب که هغه ډول چې تاسو تور لګوئ او غواړئ چې موږ هم درته ووایو چې ډېر عالي ده همداسې ده دا جلاب از ده خود زه اړیم د افغانستان خلکو ته هغه څه چې تاسې ادعا کوئ وضاحت هم ورکړل شي موږ غواړو که چیرې واقعا ستاسې خبرې هغه ډول چې وایې چې یو اړخ
یو کمزوري لري ستونزې جدوي لای روخانه کوي نو مجبور چې پښتنې کوم دې په ناسي وری اسه مشخص کوم ځکه اوس حکومت ستونزې جدوي چې تاسو فکر کوئ د مذاکراتو خاند ما ته خو ته اجازه نه راکې چې زه خدا خبرې تکمیل کوم تی بیا رات کړم مهرباني وکړئ ورا لومړی مسله دا ده کوم پلاوی چې التزی دا باید یو شخص پلاوی نه وي د شاته باید یو اجماع پرته وي چې د کابل د حکومت استازي توب وکولای شي د کابل په حکومت کې تر اوسه پورې اجماع شتون نه لري او تر اوسه دوی فکر کاوه چې دوی به د سولې د عالم شورا په چوکاټ کې یو اجماع رامنځته کړي دا لړۍ ناکامه سوله اوس دوی کوشش وکاوه چې د شورا عالی دولت په چوکاټ کې یو اجماع رامنځته کړي دا هم ناکامه سوله او وروسته له دې هم ممکن ده چې ارګ دې په دې باندې وتوانېږي چې یو سیاسي اجماع رامنځته شي وخت چې سیاسي اجماع رامنځته نه شي دغه پلاوی چې قطر ته ځي دا به د چا استازی وي دا به د کوم حزب کومې ډلې ټپلې استازی وي دا به له چا څخه نمایندګي وکوي دا به په کوم صلاحیت او مسؤلیت خبرې وکوي پس هر نوه پلاوی چې قطر ته ځي پرته له دې چې شاته یو سیاسي اجماع شتون ولري هغه به ناکامه وي هغه به صلاحیت ونه ولري هغه به مسؤلیت ونه لري او دغه په موجودیت کې به خبرې مخته نه ځي دا لومړنی اساسي ستونزه ده خو طالبانو دا ډول یو څه نه دی ویلي وریا صاحب که طالبان واقعا ستونزه دې سره لري چې پلاوی بې صلاحیته بولي ولې واضح نه وایي هغه څه چې تاسو ورته اشاره کوئ دا خو زما خبره ده دا زه درته وایم دلته یو څوک درسره ناست پوښتنه بیا همدا ده چې طالبان ولې دغه ډول که دا ستونزه وي او دوی وایي چې موږ مذاکرات کوو دېخوا دولت چې اوس دوی تور ولې نه وایي واضح خو غواړو ستاسو نظر واخلو طالبان ولې نه وایي دا زما نظر و چې ورته وویلې چې د دغه حکومت یا د ډاکټر صاحب غني په موجودیت کې اجماع منځته راوستل ممکن نه ده او تر هغې پورې چې اجماع جوړ نه سي په موثر ډول باندې بین الافغاني مذاکراتو پیل او په بریالي ډول باندې مخته تګ ممکن نه ده وخت چې د سولې دروازې تړل کېږي وخت چې یو سیاسي اجماع شتون نه لري طبیعتا د جنگ دروازې خلاصېږي او د جنگ د دروازو د خلاصولو نتیجه دا ده چې تر اوسه 150 که یو مورد یو مورد دا چې تاسو وایئ د کابل یو خنډ دا دی چې دوی اجماع نه لري دا خنډ دی که ناقیصه بل مسله څه ده د دې تر څنګ چې اوس موږ وایي مذاکرات که بنبست سره مخامخ دي نو په دې برخه کې ولسمشر غني او ټیم او دا ټول حکومت مسؤول دی د افغانستان دا نقیصه نه ده دا یو ځواکمنه اراده ده چې د سولې مذاکرات باید پیل نه سي دا یو انحصار د قدرت ده او دا یو انحصار په مذاکراتو د بین الافغاني ده چې د ډاکټر صاحب غني له خوا څخه اعمالیږي او دا په دې معنی ده چې ډاکټر صاحب غني نه غواړي غیر له دنه نور سازمانونه ډلې ټپلې په مذاکراتو کې ونډه ولري نو دا یو انحصار ده د سولې لپاره اراده نشته د خبرو لپاره وریا صاحب اشاره مو نه درلوده مصالحه علي شورا جوړه شوه د دولت علي شورا جوړه شوه په دې برخه کې د مصالحه علي شورا مشرتابه شورا جوړه شوه تیمونه او نور ناست او هر څه دا ټولې هلې ځلې نه دي که دا هم نمایش بولئ دا ټول حال ځل دا کوم مسولې ځکه موږ ولیدل چې د سولې عالی شورا ونه سوې کولی یو سیاسي اجتماعي اجماع رامنځته کړي پر همدې بنسټ چې هلته اجماع رامنځته نه سو شورا د عالی د دولت مطرح سوله او شورا د عالی د دولت جوړول هم ناکامه سوله او د ناکامۍ علت د ډاکټر صاحب غني کې د سولې لپاره د یو ارادې نشتون ده او تر اوسه پورې پار کې دغسې اراده نه لري او دا سپاس یو نیم کال تیر سه او په یو نیم کال کې زمونږ خلک د اور په لمبو کې سوځي او اخوا ته امریکا ده که ناتو ده که د سیمې هیوادونه دي که طالبان دي ټول په یو غږ باندې که افغان ولس ده په افغانستان کې سوله او ثبات غواړي او د طالبانو لخوا څخه د ملګرو ملتونو سازمان یا نورو هیوادونو لخوا څخه ډېره مننه تفصیلات شتون لري هم د مذاکراتو دروازې خلاصې دي صحیح ده نور بحث هم کوو لیدونکو تاسو هم راسره واوسئ له خپلو میلمنو هم مننه کوو او زغم نه هم دوی هم راسره دي په دې بحث کې بیا هم تم کیږو چې
لاره څه ده چې اوس بالاخره یو حل رامنځته شي؟ که موږ هم دلته کینو تحلیل وکړو، رسنۍ همدا ووایي چې کوم لوری ډېر ملامت دی، نو بیا دا حل به څوک وړاندې کوي؟ حال دا چې مشاورین خپله انتقاد دا کوي چې دوی خو هېڅ ولسمشر سره ګوري نه. ډاکټر عبدالله، مشاورین ورته یو اندېښنه لري، ځینې مشاورین بیرته خپلو کورونو کې کینول شوي دي چې دا په خپله جلا بحثونه هم رامنځته کوي شي. نو حل لاره څه ده؟ کیدای شي چې پرې وغږېږو که نه، په همدې به تم شو تر لږ ځن وروسته. خرا خلاص تم یو په سوله کې د منځګړي په ارزښت او تر هغې اساسي مسله دا چې بمباست په مذاکراتو کې د افغانانو ترمنځ موجود دی. جګړې برعکس په عملي صحنه کې زور اخیستی دی او افغانانو ته اندېښنې پیدا کړي. څوک د تېښتې فکر لري، څوک د 1990 کلونو د تکرار په هکله اندېښنې لري، څوک د خپل مال سر ناموس خطر احساسوي، او په دې هکله اندېښنې عامه افکارو کې څرخیږي. او دا په داسې حال کې ده چې توقعات ډېر و کله چې د امریکا او طالبان ترمنځ توافق وشو، ورپسې بین الافغاني مذاکرات پیل شو، دا لس میاشتې هیڅ پرمختګ هم نه دی تر سترګو شوی. څه کیدلی شي په دې برخه کې؟ آقای محسینی، از شما میشنوی. راه حل جنگ نیست متاسفانه. در افغانستان مردم افغانستان 40 سال است جنگ را تجربه میکنه و در 20 سال اخیر هم آنچه که بین دولت و گروه طالبا اتفاق افتاده است فقط از مردم افغانستان قربانی گرفته. تنها راه حل همی هست که طرف های درگیر افغانی با تعهد به منافع ملی عامه مردم افغانستان، با تعهد به دلسوزی نسبت به این سرزمین و این آب و خاک بشینند و از راه مذاکره مسائل مورد اختلاف را حل و فصل بکنند. خوشبینی هایی که برای مردم افغانستان از زمان آغاز مذاکرات صلح ایجاد شده بود متاسفانه که در چند ماه اخیر به ناامیدی تبدیل میشه و ما شما میبینیم که هر روز دامنه جنگ و کشتن افغانها در گوشه و کنار از این سرزمین بیشتر و بیشتر میشه و هر دو طرف جنگ باید به این نکته توجه داشته باشند که هیچ وقتی جنگ راه حل قضیه و مشکلات افغانستان نیست و به هر ترتیبی باید شما مو ثبت کرد زبان های مردم افغانستان. با عرض معذرت جناب محسینی صاحب مداخله میکنه، چیزی که خواست است، التجا است، عذر و زاری است مردم افغانستان دارن میکنن، آنچنانی که شما اشاره دارین، با هر دو طرف. و بالاخره ما میبینیم که صحنه جنگ را خشونت و جنگ و افعال گرفته که مردم افغانستان را به یأس راهنمایی میکنه، طوری که شما اشاره داشتین. ولی گذشته از این موارد اگر برگردیم با داد و گرفت و تعامل سیاسی که طبیعی است، هر دو طرف اقتدار مطرح است، جنگ 30 سال اخیر و بخصوص 20 سال اخیر مطرح هست و در این مورد چیزهای وجود داره که باید داده شود و یا گرفته شود. فکر میکنه از این ناحیه اگر به قضیه بپردازیم و سیاسی تر صحبت بکنیم، چه نیاز است؟ کی باید چی باید از دست بده و چقدر مهم است که باید از دست بده؟ من فکر میکنم که اگر همه چیز حول محور منافع ملی افغانستان بچرخه و طرفین منازعه منفعت ملی مردم افغانستان را سرلوحه کار و کار خود قرار بده و از شعار برای هر دو طرف باید کوتاه بیاید. ببینید اگر هر کسی و هر جانب قضیه صرفاً و صرفاً پافشاری بکنه به مواضع مشخص خودشان که منفعت ملی مردم افغانستان در اونجا گم باشه، من مطمئن هستم که این جنگ ختم شدنی نیست و ختم نخواهد شد. طبیعتاً باید هم طالبا از آنچه را که بر او اصرار میکنه و پافشاری میکنه باید کوتاه بیاید و به این نکته توجه بکنه که این سرزمین سرزمین مشترک همه هست و باید راهی را پیدا کرد که همه با توافق نظر روی زو توافق خب کنه باشه و مشخص‌تر باشه. مثلا در صحبت‌های سیاسی و رسمی طالبان تا جایی که ما مصاحبه داشتیم، حتی زمانی که قطعی آمریکایی‌ها صحبت میکرد بعد از آن که توافق صورت گرفت، زمانی که شما با مراجع سیاسی طالبان حرف میزنید، اونا میگد که یک دولت جدید اسلامی شکل بگیره
و بالاخره حالا که پرسان میکنین و برای شما میگه میگه رزم ما و جنگ ما هم برای میست که یک دولت جدید اسلامی شکل بگیره. این طرف جمهوریت افغانستان میگه ما اسلامی هستیم. شما خارجی ها رفتین با اونا یک توافق سیاسی و آتش بس و این موارد را عملی ساختین. حالا ما میبینیم که در این سالهای پسین که توافق امضا شده هیچ خارجی در افغانستان ضرر ندید از لحاظ نظامی. فکر میکنین که حالا چه مواردی هست اگر مشخص تر صحبت بکنیم که طالبان از دست بده اول و جمهوریت افغانستان تیم حاکم در افغانستان در رأس دولت افغانستان چه مواردی است که باید واقعا حاضر باشند که یک معامله صورت بگیره تا جنگ از بین بره و واقعا آشتی به میان بیاد؟ چیزی که طالبا به دنبال از او هست یعنی مدل و نمونه ای که اینا در گذشته در افغانستان پیاده کردند و بر اساس از او در افغانستان حکومت کردند، کل مردم افغانستان از او خاطره تلخی داره و این قابل بازگشت نیست و مردم افغانستان در مجموع او را برای خودشان من حیث یک دولتی که بر آنها حکومت بکنه قابل قبول نمیدانه. اما از این طرف پافشاری مطلق سر از این که قدرت فقط و فقط در چنگ و در سیطره ما باشه و ما حاضر نباشیم هیچ کسی دیگه ای را ولو افغانهای خود ما باشه به او شریک بکنیم، این هم منطقی نیست. من فکر میکنم که تنها راهی میانه ای هست که هر دو طرف منازعه بشینند و راه بینابین را که منفعت کلی مردم افغانستان را تامین بکنه سر از او به توافق برسه تا مردم افغانستان از این وضعیت و از این شرایط هم نجات پیدا بکنه. سپاس. آزاد سب تاس فکر کوئی چه بالاخره در دیره تکراری پوښتنه ده خو دا هغه وخت عملی کیدی چې حداقل دواړه لوري کې نیوی چې زه دا غواړم او دا له لاسه ورکولی شم او مقابل لور هم ورته یو تعامل وړاندې کی او بالاخره جنگ له منځه ولاړ شي. خو ستاسې ښکاري چې دواړه یو بل نه ډېر فاصله کې دي، یو ډول غچ اخیستنه، کرکه، فوبیاوې او نور ملحوظات د افغانستان وضعیت کنټرولوي چې په دې کې بهرني اړخونه هم جدا ښکېل دي. د افغانستان جنگ ته پراکسي یا نیابتي جنګ له همدې امله ویل کېده. څه فکر کوئ چې موږ که راشو له دې چې د افغانانو ترمنځ مذاکرات بل اړخ ته ورشو چې معلوم نه دی مذاکرات نه کېږي، یو بل دواړه ملامتۍ دواړو ارادو باندې د افغانستان د خلکو شک دی، نو هغه بهرني اړخونه فکر کوئ چې خپل د منافعو تضاد مسایل هغه نور اړیکې چې باید د دوی ترمنځ د اعتماد په برخه کې بدل شي هغه شوي دي او که دا نوي شوي فکر کوئ چې کله به هم موږ یوازې له خوشبینیو زاریو عذرونو او دا چې دواړه د کینې خبرې دي وکړي او دا یوازنۍ لار ده او دې ته ورته نور مسایل چې بیخي د افغانستان د خلکو په ژبو ویښته راشنه شو چې دوی ته وایي خدای نه مني څنګه یې ارزوئ که دا ستونزې د هیوادونو د سیمې او د نړۍ ترمنځ نوي حل شوي د افغانستان په تړاو موږ کولی شو بین الافغاني مذاکرات ته متوقع اوسو؟ وړاندې تر دې چې ستاسو مشخصې پوښتنې ته راسم د نړیوالو د قدرتونو رقابتونو ته او تفاهماتو ته په لنډه توګه زه دا غواړم چې ووایم، بېله شکه چې دواړو لورو انعطاف نه دی ښولی، اما مسؤلیتونه ګران په دواړو کې ډېره زیاته. مسؤلیت افغان دولت ته ځکه راوړي چې افغان دولت زما د ساتنې مسؤلیت لري، افغان دولت مشروعیت لري، افغان دولت نړیوالې اړیکې لري، افغان دولت امکانات لري. نو هغه ډول چې لازمه ده اوس هم افغان حکومت باید تر ډېره بریده اوس هم هغه لنډ فرصت چې لري د خپل ډیپلوماتیک ادرسو څخه کار واخلي، دلته که وضعیت همدغسې پرېښوول شي او دلته په هر کې دوستان هلته ناست وي نو بیا خو وضعیت نه سمیږي. او زما او ستا او د عام وګړي خبره خو اورېدل کېږي نه. موږ ملګرو ملتونو کې سفیر لرو او تر اوسه پورې دا موضوع نه ده راپورته شوې. هلته باید په متحده ایالاتونو په سفارت کې، ملګرو ملتونو په تالار کې، په نورو هېوادونو کې موږ سفارتونه باید د ور په څېر اوس فعاله وای او لابی کړی وای چې حداقل نړۍ پکې راښکېله شي چې دا وضعیت څه روان دی او کومو خواته روان یو. بحث تر ازو ستاسو د مشخصې پوښتنې ته نه، په دې کې هیڅ شک نشته چې د بین الافغاني مذاکرات که هغه په کلونو خدای مکه نور هم ونیشي د افغانستان قضیه ځکه نه حل کېږي. تاسو په دې لنډ ورځو کې تېرو څو ورځو کې ولیدله چې راپورونه خپاره سوله، متحده ایالاتونو د پاکستان څخه غوښتنه وکړه چې یا چین او یا موږ انتخاب کوي، او بیا د پاکستان پارلمان کې پاکستانی چارواکو د پاکستان د لومړي وزیر په شمول باندې خپل خبرې وکړې، خپلې څرګندونې درلودې او هغه هم په هغسې یو دوراهي کې هلته قرار لري. دا په دې معنا چې دلته د چین او د متحده ایالاتونو رقابتونه دي، پاکستان په هغه کې بریجنګ کوي یا د پله رول لوبوي، همدارنګه دلته روسیه ده، روسیې ته د افغانستان د امنیت د شورا سلاحکار تللی و لکه په هماغه ورځ د روسیې څرګندونې موږ د افغانستان د حکومت په هکله واورېدلې. په ټوله کې
د افغانستان په قضیه کې د سیمې قدرتونو متحده ایالاتونو ډیر زیات کیلي د افغانستان قضیه په 2001 کې د افغانستان قضیه نه ونه د افغانستان د پادل ته راغلي خلک د افغانستان د پاره راغلي ونه دعوت سی او نه نن چې د افغانستان وجود د سیمې مسله کوم درې چې اوس تاسو یادونه وکړه آزاد سپتیر کې مونږ او تاسو ټول په دې باندې ډیر وګدبا سونه کړی دي تاسو ادونه چې دی کوم ځای کې حل دی شو دا مسائل متاسفانه تر اوسه هم ډیر زیات موجود دي خو کله چې په راس کې امریکا چې د اوسنی نظام په وړاندې باید مسؤلیت درلودی د اوسنی نظام تر ټولو ستر حامی و بی سي په نامه یو تړون موجود و چې اوس نشته نقص شوی بلل کیږي هیڅوک یې پوښتنه نه کوي دې ته ورته نوناسه کله چې جو بایډن راپورته کیږي او د هغه دریځ دا وي چې په فبروري 2000 کال کې ویلې چې دی د افغانستان د نجونو د مسلو د اتباعو مسایلو حقوقو بشري حقونه او دا صفر مسؤلیت په وړاندې لري یعنی هیڅ مسؤلیت نه احساسوي نو فکر کوي چې په دغسې یو حالت کې دواړه افغان اړخونه هم په پراکسیانو کې او نیابتونو کې کیل شي نو بیا به څوک صحنې ته واردېږي چې احساس د مسؤلیتو کې په نړیوالو کې او که دغه نړیوال مسؤلیت د احساس نه وي موجود احساس د مسؤلیت البته نه وي موجود فکر کوي چې افغانان به خپلو کې یو څه ته ورسېږي په داسې حال کې چې لمسول او تحریکول دا مسایل هم شته چې ډېر وخت په انتقاد کېږي ګوري له بده مره دا لومړی ځل نه و دا په 2006 کې په ټکساس هغه نظامي هغه اډه کې یا په بیس کې جاج بش هم دا خبره کړې چې موږ افغانستان ته د ملت سازۍ لپاره نه تللي هلته موږ خپل اهداف لپاره تللي او د ترهګر څخه خپل هغه غچ اخلو بایدن دا خبر وکړه بایدن چې مې پرزنت دا ویل چې د ویکند دی سبا بوله زو ستې دي زو غواړم چې خي خبري واورم نه د افغانستان په حق لبنه په دې کې خو هیڅ شک نشته وس نو څنګه کولای شي چې دی دلته دخیل شي زه فکر کوم چې نړیوال وس هم په دې مسایلو باندې هغه خپل ګټو لپاره فکر ځکه کوي چې خدای مکه افغانستان بد وضعیت ته ځي نو د افغانانو لپاره دلته موږ تاسو لپاره به کورنۍ جګړه وي اما دا کورنۍ جګړه کله چې ګډوډۍ رامنځته کیږي دې ګډوډۍ څخه هر څوک سو استفاده کولی شي په نویم لسیزه کې ګوره داعش نه و په نویم لسیزه کې هلته القاعده نه و په نویم لسیزه کې ترکمنستان غربي حرکتونه نه و نن هغه ستا چې ټول نړۍ ته شل کاله وړاندې هم ګواکو او د دې فرصت څخه بیا هم دغه پراکسي لاړې را استفاده کولی شي هغه څوک چې پراکسي واري پراکسي یعنی نیابتي جګړې پر مخ بیایي نو نړیوال مجبور او مکلف دي چې هغه په دې د افغانستان قضیه کې ښکیل شي لیکن دا چې هر ورځ موږ څومره ضرر وینو هغه د پاره ځکه نه د مهمه چې دی فشارونه واردوي په دې کې هیڅ شک نشته چې دا اړخونه که هغه ملګري ملتونه دي دلته ښکیلو د دوی سیاسي دفتر یونما دلته او د دوی تر څنګ د دوی ملګري د اتحادیې اروپایي اتحادیې او دغه راز د نیټو که پوځي اړخ نه راوګرځو ملکي سفیر ته د دوی دا چارې همدلته وي اوس هم شته دي تر اوسه پورې متوقف خو نه دي کله چې دغه مسایل په پام کې نیسو او د ولسمشر پخواني ولسمشر حامد کرزي دا خبرې چې موږ ته امریکا او د دوی متحدین مصیبت و د دوی په راتګ سره داعش زیات شو افراطګرۍ او تروریزم او دا نور او په همدې حالت کې مسپریدي وځي دا د دوی تازه څرګندونې چې بهرنۍ رسنۍ سره کړي دغسې یو حالت کې څوک مسؤلیت لري چې دغه نړیوال مسؤلیتونه چې د افغانستان په تړاو موجود و سی احتمالا دوی را وګرځوي دوی توجه ورته را وګرځوي چې بالاخره دغه وضعیت هغه حالت ته لاړ نشي تاسو د کورنۍ جګړې د پیلېدو لکه د محب یادونه کوي خو موږ عملنا یا په یو کورنۍ جګړه کې نه یو نو په دغسې یو حالت کې څوک مسؤول دی چې دا نړیوال متوجه کې وضعیت ګورې په دې کې خو هېڅ شک نشته زمریالی صاحب چې تر ټولو ډېر مسؤلیت افغانانو ته ځکه راګرځي چې د نړۍ په تاریخ کې ګوره په کشمیر کې هم لانجې سره د پاکستان او د هندستان تر منځ په فلسطین کې هم شته هغه د اسرائیلو د فلسطینیانو تر منځ دي په ټوله نړۍ کې یو هېواد داسې نه دی پیدا شوی چې 40 کاله متواتر په خپل منځ کې جنګېدلی وي په یو نوم او بل نوم که د خلکو د پرچمو د مجاهدینو بحث وکړو د مجاهدینو د طالبانو بحث افغانان ډېره پراخه کلمه ده په هغې کې زه اوتم راځو خو زه تو خو مسؤلیت نه لرو چې موږ دا هلته ورو دولت او طرف د دولت سره چارو هر طرف جنگیدل یعنی کده پخوانی نظام سره مجاهدین جنگیدل او کده مجاهدین سره طالبان او جنگیدل کده اوسنی نظام سره طالبان جنگیدل په ملګرو ملتونو کې د افغانستان اوسنی دولت په اساس تو بیرغ موجود دی همدغه دولت په رسمیت پیژنې همدغه دولت تل چوپ نه دی ملګرو ملتونو کې څه حق نشته همدغه وضعیت څه دی همدغه خبر ما مخکې دا خبره مالته وکړه چې له بعد مرغه نه یوازې ملګري ملتونو په تالار کې بلکې په ټولو سفارتونو کې زموږ ډیپلوماتان چپ دي اوس دا چې تاسو د کرزي صاحب یادونه له بعد مرغه که چیرې نړیوال دلته نوی راغلی متحده ایالاتونه نوی راغلی خو دا نظام به هم نه و کرزی صاحب هم ولسمشر نه و خو هغه طالبان به و هغه کیسه به روانه وه نه هغه چې راغلله نظام چې دلته راغی دا خو ډېر لوی بحث دی نن د افغانستان د دولت او د هغه کسانو چې
هغه په تیره کې و لکه ښاغلی کرزی صاحب یا نور هغه کسان چې په لوړه کچه باندې نومونه لري د هغو مسؤلیت دا دی د دې پر ځای باندې چې تاسو تحریکامیز پیغامونه ولرئ باید لابي وشي باید نړیوال دې ته یو ډول قناعت ورکول سي چې دلته یوازې د افغانستان د کورنۍ جګړې بحث نه دی که دلته کورنۍ جګړه پیلېږي ته به چیرته یې دا کورنۍ جګړه دغسې یو داسې یو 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 ټغر اواروي چې دې ټغر څخه ته بیا داسې ګواښل کېږي لکه په شل کاله وړاندې چې ستا ورلډ ټریډ سنټر یا نه یو ولس یا 9/11 تکرار سو دا تکرار بیا راتللی شي نو د دې دپاره فصیح ژبه په کار ده د دې دپاره کمیټمنټ په کار ده د دې دپاره پالیسۍ په کار دي چې هغه موږ له بده مرغه زیاتره وخت په دې انتقاد کېږي دغه ظرفیت موجود دی آزاد صاحب متاسفانه نه ظرفیت هغه ډول چې لازمه دغه ظرفیت خو نهشته ځکه د ظرفیتونو بحث دلته دا دی چې شل کاله کې چې څومره خلک دلته په قدرت کې وه هغه د سهم او سهمګیرۍ په هغه باندې و په لادرس او د روابطو لادرس او د توپک د فشار له ادرس و او همدغه کسان چې نن په حکومت کې دي سیاسي فرهنګ یې وننګاوه یعنې افغانستان دولت یې پرې نه کوو چې یو سیاسي فرهنګ دلته رامنځته شي او دلته ظرفیتونه راشي ظرفیت نهشته له بده مرغه افراد دلته د دولت ماشین څرخوي کله چې پالیسۍ او کله چې ظرفیت نشته پالیسی نشته په ټولو ځایونو کې چوپتیا خوره ده نو دا لا بي څوک کې د دې وضعیت نه د وتلو چې نړیوال راوبولي تاسو خو مسؤلیت لرئ لیکلي مسؤلیتونه نه متاسفانه دغه ډول وضعیت دی چې آزاد صاحب تاسو ورته ښه اشاره درلودې وریا صاحب ستاسو نه به یو طرحه البته یو داسې یو څه واورو چې یو حل لاره پرانیزي څه کېدلی شي چې دغه بمباس یا بیا همدا وایي چې ولسمشر باید لرې شي بیا حل کېږي مسایل عباسی صاحب کزه سریشتیا در توی ما متاسفانه یو ده جامعه ده حل لار شتون نلری چی ده افغانستان ستون زده خبرو اطور پر بنسط حل سی مخکې چې موږ له بین الافغاني مذاکراتو تعریف درلود هغه دا و چې د بین الافغاني مذاکراتو په نتیجه کې یو اسلامي دولت رامنځته سي اوس هغه فرصتونه ټول له لاسه تللي دي اوس د جنګ جغرافیه تغییر کړی ده او د طالبانو برلاسی د جنگ په جغرافیه کې دوی ته برلاسی ورکوي د ډیپلوماسۍ او سیاست په میدان کې اوس که مذاکرات هم کیږي فقط د دې لپاره به وي چې طالبانو ژمنه کړې ده چې کابل په زوره نه نیسي ارګ په زوره نه نیسي نو اوس به مذاکرات د دې لپاره کیږي چې کابل څنګه په مسالمت آمیج ډول باندې و نوي اسلامي دولت نوي اسلامي حکومت ته تسلیم سي مذاکرات او اصلي او اساسي موخه به دا وي هغه پخوانۍ موخه چې موږ تعریف کړې و هغه تعریف اوس په عمل کې شتون نلري او ریا صاحب طالبان اوس غواړي چې حکومت تسلیم شي دوی ته نو ځکه به حاضر شي مذاکره وکړي بیا خو دا مذاکره نه ده تسلیمي ګوره جنگ جغرافیه تغییر کړی ده د جنگ په ډګر کې لاسته راوړنې د طالبانو تغییر کړي دي او دغه لاسته راوړنې باعث دی کېږي چې دوی سیاسي او ډیپلوماتیک ډګر کې هم موقف هیلې او موخې تغییر وکوي دوی تر پرونه پورې دغه حکومت چانس درلوده چې خبرې وکړي او د بین الافغاني مذاکراتو په نتیجه کې یو اسلامي نظام رامنځته سي دې حکومت له دغه طلایي چانسونو او فرصتونو نه استفاده ونه کړله یعنې نوی اسلامي نظام رامنځته شي وریا صاحب تاسې همدا شل کاله د نظام کې وایي اوس اسلامي نه ده ماته اجازه راکړه ګوره ماته اجازه راکړه زه په دې نظام کې نه وم دا حکومت زما او د افغان ولس تر سیوري لاندې وه یعنې موږ په دې حکومت کې نه وو دغه خبره باید سرچپه وکړو او کوم وخت کې که خلک یو حکومت یو دولت تر خپل سیوري لاندې ونه ساتي بیا سرنوشت دغسې کېږي لکه د ډاکټر صاحب غني حکومت غوندې بېرته راځمه لومړنۍ خبرې ته چې وروسته له دې امریکا د دې حکومت د بقا په خاطر یو ډالر هم نه مصرفوي دویم وروسته له دې امریکا فقط درې سرې کرښې لري چې هغه په بشپړ ډول عملي کوي لومړی کانګرس ته خو بایډن یوه طرحه لیږلې ده وریا صاحب د 3.3 میلیارد ډالرو په ورته حالت کې وروستۍ څرګندونې ټینګار د اخري کانفرانس چې ورکو چې موږ د افغانستان د حکومت او دولتي ځواکونو یعنی افغان امنیتي ځواکونو ملاتړ ته ژمن یو په دې برخه کې به مرستې دوام لري بلینکن دا خبرې کړي بایډن دا خبرې کړي لین آسټن دا خبرې کړي که تاسو د بایډن خبرې واورئ په دا خپل ټویټ کې څو جې نوشته کړي ډاکټر صاحب غني ته راشي جمهور
مګر غه هیڅ چکنی دی ویل چې دولت افغانستان سره مرسته کوم غه هیڅ چکنی دی ویل چې جمهوریت اسلامي سره مرسته کوم غه ویل چې افغانستان سره مرسته کوم ویل چې حکومت سره مرسته کوم حکومت معلوم دی نو ګورنمنت حکومت ته وي دولت ته وي نن قطن دا وګوره اباسی سه بیا ورته یم وګوره خبرند اخر ځل کې هم دا ویل چې موږ د افغان حکومت او افغان امنیتي ځواکونو ملاتړ ترشمنو دا یو تاسو وګورئ خیر که موږ غلطه اورېدلې راځم اصلي پوښتنې ته یوازې یو نیمه دقه وخت لري اوریا صاحب زه د دې لپاره چې ډېره خو او دې خو لاړ نه شو یعنی ستاسو به اخره خبر دا وي چې ولسمشر ستونزه ده دغه کس چې ولسمشر محمد اشرف غني نومېږي دا لرې شي تاسو بولئ چې وضعیت تغییر کړي او په ورته حالت کې تاسو یو خبرې ته اشاره وکړه دې ته ځواب غواړم تاسو ویلئ چې طالبان اوس د جنګ د جغرافیې په تغییر سره مذاکرات به احتمالا د دې لپاره پیل کړي چې تسلیمي واخلي رهبری واخلي حکومت واخلي هر څه دوی ته وسپارل شي که ونه شي نو بیا به دوی جنګ کوي یعنې دا به د طالبانو له تګلاره وي تر دې وروسته د جغرافیې د تغییر تر اصطلاح لاندې چې تاسو یادونه وکړه اوس د مذاکراتو چانس شته مګر د مذاکراتو موخې هغه پخوانۍ موخې نه دي طبیعتا موخې کې تغییرات راغلي دي اوس ډاکټر صاحب غني وي او که نه وي که استعفا ورکړي که ور نه کړي جنگ ادامه پیدا کوي متاسفانه او خدای پاک دې خبرې شروع کړي او که خبرې هم شروع کړي هغه به په دې ما ته اجازه راکړه او که خبرې هم شروع کړي خدای پاک دې زر شروع کړي هغه به د دې لپاره وي چې ارګ نظامي سقوط ونه کوي او په مسالمت امیش ډول باندې نوي اسلامي دولت او نوي اسلامي نظام ته ارګ خوشکی دا به څوک وغواړي دلته خو د طالبانو تاسو تصویر انځوروئ یعنی آیا ستاسو اشاره دا ده چې طالبان په دې باور دي که تسلیمېږئ راته نو بیا نو مذاکرې تر نامه لاندې راته تسلیم شئ که نه تسلیمېږئ زه جنګېږم کابل ته هم درځمه نور ولایتونه او هر څه همدا ډول یو څه ګوره عباسي صاحب دلته چې څوک واقعیت ووایي ته د طالبانو استازی په واقعیت ویلو سره څوک د طالبانو استازی نه شي کېدلی واقعیت دا ده چې دغه زه تو اوس غږېږو طالبان په واک کې 213 ولسوالۍ لري او دغه هغوی کله چې خپله لست فور کړی په هغې کې 122 ولسوالۍ ټولې دا نن که ته سهار لست وګورې او زه به یو شبکې وروسته تا ته در ولېږمه او ویډیوګانې که غواړې ویډیوګانې دا خو ډېر وخت نه ویل کېږي چې 50-50 شوي دي سیګار وویلې ټولو دا چغې ویلې اوس چې موږ ګورو سقوط بیا دا چې وخت مو بیخي پای ته رسېدلی دی موږ او تاسې به په بل بحث کې بیا هم تم کېږو ولې زموږ اراده او زموږ نیت دا نه ده چې تاسې موږ یو طرف وبولو براخره لیدون کې قضاوت کوي راځي دا قضاوت دوی ته پریدو کور مودن آزاد صاحب اوریا صاحب او جناب محسنی صاحب لیدون کله تاسو هم په مننه خدای پامان